پاکستانه جنگ لبل خو جنگ ممکنه د کرزی چا په سړو کې نه وایم یو بوتخور یو توتخور یو ملنګ سره راغله په چاینو بیا چولای د پکې غرق دې مونږ کړو مونږ ته خلک راتله په مونږ باندې بمباری کوله مونږ نه پرتاسې پروتې درس خوستې خلکای ورته ټول غلو یو صدا خوستي ګوره دی وته می سویلی دا سوالګر دی غله دی ملنګان دی ورور راشي له خوست د غلاوی کې خلک وس دی ګردیت خلک سره نه یوم خواندي اوه خدای قرآن کوم ځکه تم په ویني دا ولایت امر رغل زناته پروته کوی نه او مرکزونه خو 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 که یو مرکز خراب بل ته ورغلې غم بلې اخیست بل مرکز ته ورغلې دا خو ځل ته یو ولایت جوړ کړی دا کیزړی هغه د کنه جی جی وایزه خزه غی پرې د شدارم چې ختم هم شي د مور دې کوس په حکومت یې غینو مونډم په خزه د لاله پاچایي سره غین در سم کوم تا خزه دې شویا د سک دین دو په غین سپارا کم د تا پاچا په درناله کې مور دګاوا خزه دې خزه دې وغه لاله دې سلطنت سره شي چې کوي دې دنیا بچا دې سوالګر زویا تا دې کومندان خزه غی تا دې وې تا دې لور پاکوس چې ته مونږ ته پاچا یې کوي چې دا اوس در باندې غرغره سم او مړ سم تا مور تېره کړم دې قومنداني چې تا مونږ ته وکوله هېڅ نارې زاسته نه ښه سکته پورته ګرځېدی نه شو حکومت ته چې ورشي غین په لاس کښې در ته ونیسي دریشي دې انګرېز په کونه کښې ور دریشي ته چې ته ور اچولي بیا ځه که نه انګرېزانو دلته مور را باندې غې تا دلته دریشي ما ته دې عسکرو په کونه کښې اچولې او ازادي ښه اعلان دې م ځه انګرېز شوروي ته ورځې که امریکې ته دې ورځې دلته مور را باندې غیې چې دلته دې وروره مونږ ته یو مرکز نه ده پرېښی نه دې یو اسلام مرکز دې پرېښی دې ډمې ځو تا په مور کښې دا دې ما تا ښځ ده غیې مور ته سړی زره چاو دې کړو یو مرکز که خراب وو بل مرکز خو منله بر مرکز خراب وو بر مرکز خو منله دلته یې ولایت ته والي اچولی هغه در ګرده وروره غین تا به بیا د بي دې مافي هغه ده که نه په دې خوله کښې دې په سوکانو مو لغته عارضه دې من اخلي دریشي دې م اچولې زه بیا انګرېزانو ته دې لاړ زه دا دریشي دې په غین سپاره دلته دې چې تړولي په خدای قرآن ظاهران یې ما د هغې ولسوالې په سوکانو ولی بل باندې لاس مات کړی یما لوخم څنګه یې مېم ډېرې سوي خو ما لیدلي دا کسه ستانې دي زه به څه کوم زه به څه کوم ناجوړه نه یم والله په بله لاس مې داسې خوږېږي ستا مې زړه درد وکړ ستا د پلار ښځه لاله خانه سره غوې لاله پولیسه سره دې غې لاله قومندانه سره ډمې زور لاله پاچایي سره دې دلته دې خلکي بچان دي ابو راغلی پر پدر دې ناله څه دغه اشمه غوړې خورې خلک نه شي ټوله دنیا یې ښه دا ولې نه انګرېز بچی یې ته لایي ته دې پاکستاني دې ډمې زوی یې ته ښځه لاله دې حکومت او لاله دې پاچایي ته راغلې غول خوري شوېده ده مردګاو دي دا دې کابل خلک یې هم بېدینه کړه اوس دې ته مونږ څنګه عریضه وکړو هلته چې ور ریشخان را باندې وي هلته مې مړي پراته وي هلته عریضه نه کېږي ښځه پرېږدم دې هم نه امنیت هم در باندې سم پولیس مې هم وروره په توپکو سره په سره خواره دي هلته چې دې ښځې څنګ ته در وله شمه خبرې وځلي وروره پردیو ښځو پسې ګرځي پردۍ ښځې غواړي چې امریکایان ولي ته دا نه پېژنې دا مخلوق دا تیکې ته لا نه پېژنې څه کوو مثال والله که دا عسکر ریشخان در باندې وي پنجره یې را ته مسلمانه یې یا بدخشه یې مسلمانه یې تا دې ښځې په کوس یې لالالله حکومت ته سره ومانده بیا زیا دریشي کونې ته اچولې ده ووځه له دې اسلام خاورې نه له دې جامو له دې پټکو یې ووځه لاړ شه دې انګرېز وطن ته عمل ته کونه ورکوې که